چې ستا ترڅنګ یم د شعرونو خاپیری هم راځي، توري هم راشي او خیالونه د ځوانۍ هم راځي. پوهه مې هم غوښته چې مینه څه وي ژوند به څه وي. پوهه مې هم غوښته چې مینه څه وي ژوند به څه وي. اوس چې هوښیار شوم نو ارمان د نادانۍ هم راځي. مونږ امن او سکون غواړو وطن کې، دا وحشت او دا ظلمونه خو دې ورک شي. په دغه شعرونو باندې استاد محترم خپل پیر صاحب نه او د دې پروګرام مشر میلمه اشنا باجوړي صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ونازئ. اشنا باجوړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه د باجوړ پښتو ادبي ټولنې د ملګرو. ما څو شعرونو سرونه خالي لیکلي دي، که یو یو را یاد ده که دوه دوه چې هغه چینار قامت والا هغه چینار قامت مرمخ جانان واواجی، هغه چینار قامت مرمخ جانان واواجی، په خپل خایس راله جوړ کو ایمان واواجی. زه هم شکی ومه چې ته هم په ما پوهه یې خو، زه هم شکی ومه چې ته هم په ما پوهه یې خو، نن را بدل دی په یقین کو ګمان واواجی. او پښتونه شاباش مبارک دی شه پښتو دې سر کړه. پښتونه شاباش مبارک دی شه پښتو دې سر کړه، پټی دې وګټو د زوی په تاوان واواجی. پښتونه شاباش مبارک دی شه پښتو دې سر کړه، پټی دې وګټو د زوی په تاوان واواجی. او یو تکبیر وایي د الله په نوم ته سر پرې کوي، یو تکبیر وایي د الله په نوم ته سر پرې کوي، بل کلمه درستوي مرو مسلمان واواجی. یو تکبیر وایي د الله په نوم ترې سر پرې کوي، بل کلمه درستوي مري مسلمان واواجی. څه خو د شعر وي د ښکلو له برکته ښکلی، څه خو اشنانو ستا انداز د بیان واواجی. ډېره مننه. دوه درې شعرونه نور چې د زړه وینې سکم زړه خورم انډیواله، د زړه وینې سکم زړه خورم انډیواله، په یو ښکلي پسې مرم انډیواله. د وصال تنده صحرا د بیلتانه ده، د وصال تنده صحرا د بیلتانه وه، رالوېدمه پاڅېدمه انډیواله. او فیصله ده چې د زړه نه یې ویستمه بهرجانه، فیصله ده چې د زړه نه یې ویستم، او حالت دا چې ماتېدمه انډیواله. دوه درې شعرونه نور چې ستا ترڅنګ یم د شعرونو خاپیری هم راځي، چې ستا ترڅنګ یم د شعرونو خاپیری هم راځي، توري هم راشي او خیالونه د ځوانۍ هم راځي. پوهه مې هم غوښته چې مینه څه وي ژوند به څه وي. پوهه مې هم غوښته چې مینه څه وي ژوند به څه وي. اوس چې هوښیار شوم نو ارمان د نادانۍ هم راځي. مننه. پوهه مې هم غوښته چې مینه څه وي ژوند به څه وي. اوس چې هوښیار شوم نو ارمان د نادانۍ هم راځي. او دوه شعرونه نور چې نن مې مزغو کې ستا د مړو کتو اثر ګرځېدو، نن مې مزغو کې ستا د مړو کتو اثر ګرځېدو، باور دې وشه ټوله ورځ په ما سر ګرځېدو. مننه. نن مې مزغو کې ستا د مړو کتو اثر ګرځېدو، باور دې وشه ټوله ورځ په ما سر ګرځېدو. هغه سړي به چې بچو له ټوک ډوډۍ ګټله، هغه سړی به ځان له ټوله ورځ نهر ګرځېدو. ډېره مننه.